ډاکټر صاحب عمر زخیلوال په پاکستان کې د افغانستان خوانی سفیر ډیر مننه چې موږ ته مرکه وخت راکړ. تازه پرون افغان حکومت داسې یو لیست اعلان کړ، یعنی نوملړ اعلان کړ، چې هغه کسان چې 250 کسان دی هغوی به قطر ته لاړ شي او له طالبانو سره به مذاکره وکړي د سولې په اړه. تاسو دغسې یو متجانس او پرسیدلی په دې برخه کې طالبان غبرګون ښودلی، هغوی وایي چې دا ډېر زیات کسان دي، څه فکر کوئ دا به ټول لاړ شي قطر ته؟ اول خو صرف نظر د طالبان د موقفه کاشکی دا لیست یو څه لنډ وي، ځینې وخت کې لنډ معنی د دې ورکوي چې د یووالي او د همفکري او هم نظری ښکارندوی اوسي، او اوږدوالی د لین د لیست کله کله د اختلافونو څرګندوی اوسي. دغه اوږد لیست څخه دغسې یو برداشت عام وګړو ته پیدا شوی دی چې سیاسیون یا سیاسي مشران په شمول د حکومت کېدای شي چې توافق یې نه وي کړی په دې باندې چې یو مختصر تره ډله لاړ شي. د قطر ناستې هدف دا و چې د طالبانو سره جدي خبرې وشي، اوس هم همدا دی چې جدي خبرې وشي، دا چې یو افغاني د سولې په نقشه باندې یا په ابعادو د نقشې باندې په توافق ورسیږي. مهم تر دې خصوصا په اوربند باندې خبرې وشي، کومه وینه چې تویږي او د ورځې په لسګونو افغانان د دواړو لورو مري دغه ته پایټکی کې خودل شي، نو د دې خبرو مؤثرتیا به دا وي چې توانمن کسان د مختلفو جهتونو نه د ښځو او نورو څخه د ځوانانو په ګډون باندې په توافق سره جوړ شوی وي او لستلی وي. اوس چې دا کار شوی شوی دی، اوس به نو مونږ اعظمي هڅه او کوشش به موده وسي چې که چیرې ټول لست کسان هم لاړ شي هلته څنګه وکولی شو چې په دې ناسته کې مؤثرتیا پیدا کړو. دومره کسان چې ځي تاسو ټینګار کوئ چې دا ټول هلته ولاړ شي، څه فکر کوئ دوی به لکه څنګه چې تاسو ویلي په یو غږ باندې دوی وکولی شي د افغانستان هغه سرې کرښې چې حکومت مشخصه کړي دي هغوی به هلته له طالبانو سره شریک کړای شي که نه؟ دا لیست واقعا پرسیدلی دی، مګر په نهایت کې که ټول ځي پروا نه کوي. اوس څه شی چې دا دی هغه دا دی چې طبعا په دې کې موږ سره مطرح مشران چې قابل د احترام دي د دې څخه ان شاء الله چې تشریف پوري ضرور نه دی چې 250 کسان ټولې خبرې وکړي، او حتی مثلا زه شخصا نه غواړم چې خبرې وکړم، که چېرته زما د خبرو استازیتوب وشي بیا نو ضرورت نشته چې زه یې تکرار کړم. او دلته د طالبانو او دلته د دې خواته د کومه ډله وي هیئت چې دې خوا څخه ځي یا مشرانو کشران چې دې خوا څخه ځي دا نشي تقابل سره وخي چې هغه یو طرف دی دا بل طرف دی، څنګه وکولی شو چې طالب ته دا احساس ورکړو چې نه هماغه رقم مطرح افغانان دي لکه دغه مونږ نور چې سره یو، طالب متقابل هغه برداشت ورکړی شي. دغه شی مونږ وتوانېدو چې په ماسکو کې وکړو، دغه شی مونږ غواړو چې په قطر کې تکرار شي. که چیرې تاسو ته داسې چانس درکړ سي تاسو مغل ته په ناسته کې خبرې وکړئ، او یا هم خپل استاذ ته تاسو وایئ چې که د تاسو استاذ هلته خبرې کوي نو بیا ضرورت نه دی چې تاسو خبرې وکړئ یا تقریر ولرئ، د تاسو هغه مشخصې خبرې به څه وي چې هلته مطرح سي؟ په مسکو کې ما خبرې نه دي کړي، مګر د پردې شاته کافي مصروف وم. د مسکو د ناستې په بریالیتوب کې مو کافي رول لوبولی دی، هغه رول به د پردې شاته بیا هم لوبو. هغه خبرې چې لازمي دي چې د طالب سره وشي د پردې شاته وشي تر څو چې دا ناسته کامیابه شي، هغه څه چې لازمي دي چې د مشرانو سره دې خواته وشي چې د ناستې کامیابي متيقنه کړي. سختې خبرې به کوو، مګر تخریشي خبرې باید چې ونه شي. هدف زمونږ دا ونه وسي چې مونږ په تقابل کې نه، مونږ تشویقي خبرې وکړو. تشویقي بیا هم دا معنی نه چې وقت مثبت چې هر څه ګلګلزار دي، نه، په افغانستان کې جنگ روان دی، په افغانستان کې وینه تویږي، د وینې ته څنګه مونږ په چټکه توګه د پایتکې خودي شو. اوس خو هر څه پلاوی مورته ټاکل شوی، دغه نوملاړو میلان سره رسنیو سره شریک سره خلکو ته میلان سره هر څه آمادګي به مورته نیول شوی، غیر اقتصادي اړخ معلوم شوی چې څومره مصرف کیږي په دې غونډه باندې، څه فکر کوي دا غونډه تر سره کیږي؟ وه زمونږ امید دا دی چې سبا ته سفر صورت ونیسي.
او غونډه بم کیږي. ا ته فکر کوی ډیر کله د افغان حکومت ټینګار وی د خلکو ټینګار هم دارنګ نړیوال ټولنې دا ټینګار دی چې د سیمه هیوادونو باید د افغانستان سولې کې همکاري وکړي د افغانستان کې سولې باندې. تاسو په پاکستان کې د افغانستان پخوانی سفیر واست او هلته څه فکر کوی هغه هیواد سره مو اړیکې وی په خا پیژنې خلک ور سره اړیکې مو حکومت سره البته څه فکر کوی هغه یعنی پاکستان افغانستان کې سولې غوړي د سولې کې همکاري کرایسي کوي کنه سولې ثبوتاش کوي. زه نه غواړم چې په همدغه وسله زه په پاکستان فکر وکم، دا وسله زه په ایران فکر وکم، همدغه وسله زه په هندستان فکر وکم. تبن هغه هم خپل منفي او مثبت رولونه لري، منفي من لوبه ولیدي د مثبت هم توقع. بالکل پاکستان په دې مهم دی، مګر اعظم لازم درته بیرته لازم درته بیرته اوس غټه پښتنه ده چې موږ سوله غواړو کنه غواړو، افغانان سوله غواړي کنه غواړي، سیاسون مو سوله غواړي کنه غواړي. که چېرته سوله غواړي باید دوی د اتحاد او اتفاق او دی اولی مسایل وکي. که چیرته دوی د سولې په مسایلو په نور مسایلو کې برداشت به اتفاقي ورکي، نو ظاهرا دا مومن نه د سولې ته بیا نو مونږ د حق نه لرو چې بل هیواد پړکو. پاکستان هغه هیواد دی چې د ترهګرو نه په ملاتړ توران دی او درنګ وصول کیږي چې طالبانو نه دوی حمایت کوي، نو څومره دوی ګټور تمام دی سي. د دوی نقش مهم دی، د دوی د مثبت نقش توقع لرو مونږه، مونږ ور باندې غکو، مګر د دوی نقش نه اول زموږ خپل نقش مهم دی، زموږ خپل دی والی د ټینګښت نقش مهم دی، هغه رول لوی ترين رول لوبوي. دا چې مونږه پراګند یو سره او حتی په یو لست باندې زمونږه هفتي نشي چې توافق نشو کړی، څه ګیله ده بل نه مونږ لرو. پاکستان غواړي په افغانستان کې سوله راسي، مونږ نه پوهیږو تر اوسه پورې منفي رول لوبولې، زمونږه توقع د مثبت رول لرو. بیرته زه اولنۍ خبره ته راځم، خبره دا ده چې دغه وس لحظه زه ستونزه په داخل د سیاسيونو کې دلته په کابل کې وینم، دغه مسله باید حل شي. پدې موس مونږ پاکستان یا ایران یا هندستان یا بل هیواد پر کو پدې خو نه شو پر کولای. پاکستان کافی خپل منفي رول لوبوله، کافی دوام ورکی خپل رول لوبوي، مګر اوس یو فرصت د دې مسایل شوی دی چې بین افغان مذاکرات وکړو، فرصت دې مسایل شوی چې طالبان ماده دي چې سره کینی د افغانانو سره. دغه د سیاسونو ترمنز اختلافات او د څه اختلافات راپورته شوی دی له منځه، څه فکر کوي ادا به څومره کولای شي دا غونډه د یعنی په خاطر کې ناست هیله مو ده چې سباته څوک چې لدیزه حرکت کوي د قطر په لوري باندې یو متحد واحد ولو که 250 کسان وي کم وي زیات وي، باقي کې موږ نهایي معلومات نه لرو، خو چې هر څومره وي د سولې په نیت باندې لرشي. د تاسو نظر ته د افغانستان کې سوله راځي؟ باید راشي، هو امیدوارم. مننه تاسو کوم